صف نما در آیاتنا سرنامه کلام دوباره توصیف نام تلاوت کرد. دو آیاتو که خدای این میدان میړنۍ و ذکر کرده ده ای خونی جامی که کلی جامی که ای خلی میړنۍ و ذکر خدای کرده خدای دسی ای یا ایها الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون او مؤمنانو هغه خبرې ویلې کوئ چې تاسې نه دي کړي یو کاس امرچې جمع کوي میدان جمع کوي حالات به نه وي چا صرف ژبه شتا دی میدان ته نشي تلای هغه وتی زه مخکې وم د کوم شوک سه میدان کې لګیا وي دا حیران پاتې شي دا کومه طرفه راغلی وي ای دې خدای مزمات بې نه وي کبر مقتن عند الله دا خبرې خدای باندې ډېرې بادې لګېږي ان تقولوا ما لا تفعلون هغه خبرې کوئ چې تاسې نه وي کړي ان الله یحب الذین یقاتلون فی سبیل الله صفا یقینا خدای باندې هغه کسان ډېر ګران دي کوم کسان یې خدای لیاری کې جهاد لپاره مخکې وتلي دي کانهم بنیان مرصوص دوه دوره میړني دي خدای کوم کسانو تعریف کړی دی خدای دوه دوره میړني دي بنیان مرصوص لکه وسپنې جوړې کیلې کسې پولادو کیلا کسې لکه پولادو کیلا چې ځوان نشي خوراوی دعا هغه مؤمنان دي چې خدای باندې ډېر ګران دي ان الله یحبو یقینا خدای باندې ګران دي خدای د ورسره محبت کوي صلوات واسطه محمد و آل محمد دا کوم کسان دي انبیاو تاریخ وکسې انبیاو سره نږدې نږدې کسان انبیاو ته نه فریاد کړی دی موسی علیه السلام سره سفر کیا روان و د موسی مرګلی و او موسی علیه السلام بیا ته نه خفه و موسی علیه السلام بیا خبره ورته وکړه دوی به موسی ضد کې دویمه خبره کړه خدای نه بې نعمتونه ورته راوړو دوی به مخالفات کول ی خدای بندګي ورته ښیوله او دوی لا ونې منلې کې ډېر فان دی وکسه هغه ونه د خالق مني سجدې د ورته کو ځونډي اوسې ګانډه کړي دي متان داسې خدای جوړ کړه یعنی موسی علیه السلام مرګلو قرآن کې مزمات بیان شوی و همداشه د عیسی علیه السلام کوم یولس مرګلي و عیسی علیه السلام یې پرېږدولو تاریخ کې د عیسی علیه السلام مرګلو مزمات بیان شوی څومره انبیا تیر شوي دي مرګلو انبیا بېله پرېږدولي دي نوح علیه السلام د هدا پورې غصه شو خیرې یې ورته وکړي رسول الله ځن اصحاب خود سیدی جنگ میدان سور احزاب یا تفسیر سره پڑھو کی ایزان کسان دسی و رسول الله غاق گوتا کولو و ما پری گلوی او دوی غاق دا غوی گانا چولو پی غمبار پری ان رسول الله دیرو کسانو اصحابو کیا مزمات بیان کرده ده خدایا مزمات بیان کرده ده ابن عباس نبختنو شوائی ابن عباس خدای خو بے مقصد بے غرازا خبر نه کو درځه کې خدای ایسو کسونو ذکر کړی دی دا چوک دی ابن عباس او تیری غالی ابن ابي طالب علیه السلام دی